د بل ورور سوال کړی دی د دعا نه بعد په مخ باندې لاس راخکل څنګه دي؟ جواب دا دی کې دوه قول دي. عز ابن عبدالسلام هغه خو د دعا نه بعد لاسونه په مخ باندې راخکل مستقل بدعت ګڼي. دا قول د بکر ابو زید هم دی. تصحیح الدعا کې ورته هغه بدعت ویلی دی. شیخ البانی رحمه الله علیه هم د دعا نه بعد لاس په مخ باندې راخکل هغه بدعت ګڼي. او دلیل دا خلک دا پیش کړي چې هیڅ یو صحیح حدیث نشي خولی چې هغې کې دا ثابت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یا صحابه د دعا نه بعد په مخ لاس راخ کی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حکم کړي تعلیم ورکړي. وایي چې کله پکې حدیث صحیح منقول نه دی نو دا سیز بدعت دی. دویم قول د جمهور امت دی، پاغي کې شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیہ رحمت الله تعالی علیه هغه هم دی. هغه دې ته مستحب وي، جایز ګڼي. خو بهر حال تقریبا 4 روایات په دې باب کې شته. اگر چې هغه کمزور دي یو روایت پکې متوسط درجه دی چې هغې نه ثابتېږي چې لاس اوچتول او لاس په مخ باندې راخکل دا جایز دي. امام بهقي رحمه الله علیه خو د منځ نه بعد چې کومه دعا کیږي نو د منځ نه بعد چې کومه دعا کیږي امام بهقي رحمه الله علیه وایي چې دې کې په مخ باندې لاس راخکل ثابت نه دي. وَإِنْ كَانَ رُوِيَ فِي ذَلِكَ بَعْدَ الصَّلَاةِ شَيْءٌ قیام اللیل د ابن نصر امام بهقي سنن کبرا. ادب المفرد کې امام بخاری رحم الله علیه یو اثر نقل کړی دی چې کان ابن عمر و ابن زبیر یدیران الراحتین علی وجوههما. دا حسن درجه روایت دی. نو بعضی د سلف و آثارو نه معلومیږي دا چې کله کله به اغي دعا کوله نو لاس به په مخ باندې راخکل. نو زما رای خدا ده چې بیخي بدعت ورته هم ویل نه دي پکار، ځکه چې روایات ورکشته دا یو روایت د متوسط درجه دی او بالکل لازم او ضروري هم نه دي ګڼل پکار چې هر ټیم د دعا کې لاس اوچت کړي شي یا د هر دعا کې لاس په مخ باندې راخ کی شي. دا لازم او ضروري خبرې نه دي ګڼل پکار. زړه نه دعا کوا، زړه الله ته متوجه کوا، دکه سه الله ته فریاد کوا، لاس اوچتوا. خو په مخ باندې لاس راخکل یا هر دعا کې لکه تعزیت دعا کې د روټې په آخر کې دعا کې یا بعضې دعاګانو کې لاس اوچتول هم نه دي پکار. نو زی ته کتل پکار دي. یو ورته مستقل بدعت ویل نه دي پکار، بل ضروری ګڼل نه دي پکار. البته د دعا د پر لاس اوچتول دا بعض موقعوں کے ثابت دی. سنن ابی داود کے روایت دی کتاب الوتر باب الدعا کے ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما. نو لاس اوچتول دعا کے چې کوم ځای کې نقل دی حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی هغه ځایونو کې دی دعا کې لاس اوچت کړي شي. خو د تعزیت په موقع باندې یا مثال د روټې په اول آخر کې یا جمعه ته تلو راوتو یا کور ته تلو راوتو بیت الخلا ته د دننه کېدو بار کېدو دې موقعو کې په دعا کې لاس اوچتول نه دي ثابت. نو کوم ځای چې لاس اوچتول نه دي ثابت ظاهره خبره ده چې هلته به لاس په مخ باندې راخکل هم نه وي. خو که عامو اوقاتو کې لاس اوچت کړي شي کومو دعاګانو کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي او په مخ راخکلی شي او ضروری نشي ګڼلې نو جایز دي. البته چې یو څیز لازم ګڼي او هغه ضروری او لازم وینه نو دا بیا بدعت درجه ته رسي.